نن اچانک خبر شو در بستازی راغلی دی پتہ ورته ولګی دا ټول مرتبه هلاکت تورزم بربادی تورزم نن پتہ ورته ولګی دا لک سات بعد د قبر تیارو ته د قبر وحشتون ہوتا د قبر یوازی والی تا د قبر مارانو لړمانانو ته لک سات په سواله کیږم نن د بے بسی یو منظر دی پتہ د ورته څوک تسلی راکوونکی هغه مخواره او مددګار خوا نشته دی دیم بے بسه دی د بے بسی اوښکې تویی خواته چې ورته ناست وي هغه هم ورته اوښکې تویی هغوی هم څه نشي کولی دی هم څه نشي کولی د تیښتې لار هم نشته دی بچ کېدل هم نشته دی هغوی د چا سفارش هم نه مني د چا طاقت د چا کمزوری د چا عاجزۍ ته هم نه ګوري بس تګ دی نور اوخروس دلته ساری دل نشته دی دی ډېر خواهشونه چې دا سر مې پرېږدی زب دا وکم دا به وکم دا وخت نه ملاویږي مهلت نه ملاویږي بس تګ دی محترمو د حلاکت او د تباهۍ او د بربادۍ په دې تریخه او ناکام او خراب انجام سره دې رخصتیږي الله دې موږ د دغسې انجام نه وساتي امیل وایو ټول ملګري امیل وایو محترمو دا دوه انجامه د تاسو مخې ته دي یو د دنیادارو یو د دیندارو تاسو ر ځان لپاره او د خپل اولاد لپاره کوم انجام خوښوي د دنیا دارو که د دیندارو محترمو دا مدرسې دا علما دا ما و تا له دغه خراب انجام نه بچ کول غواړي ما و تا ته وایي یو ډېره لویه تباهي را روانه ده درپسې د هغې نه دا بچي بچ کوي یا ایها الناس قوا انفسکم واهلیکم نارا وقودها الناس والحجاره ډېر لوی تباهۍ او هلاکت را روان دی د اولاد دې بچ کړه هغې د پولې او قطرې کوي که نه وایي بیماری را رواني در هغې دپاره علاج دی دا مدرسې تاسو ته علاج درکوي ډېره لویه تباهي هلاکت در پسې را روان دی ځان بچ کړي او قسم دی په مخ د ځمکه دا علما دا مدرسې دا چې زمونږ څومره خیرخواهان دي که نه دغومره زما ستا بل هیڅوک خیرخواه نه شي کېدی په کومه معاشره کې چې دیني مدرسې ختمې شوې په دې معاشره کې دغه خلکو دین کلم په خپل اصلي شکل کې نه شي پاتې کېدی تاسو لاړ شئ بغداد وګورئ دا د مسلمانانو علمي مرکز و علمي ښار و مسلمانانو فخر کوو اهل علمو په بغداد باندې لیکن په بغداد انقلاب تیر شو مدرسې ورنه ختمې کړلې نن تاسو حق بغداد ته ورشئ هغه بغداد والا مسلمانان دي خو اسلام نه پېژني محترم شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب خپل سفرنامه کې لیکلی دي وایي زه بغداد ته لاړم د بغداد د مسلمانانو حالت مې وکتل د هغوی رسم و رواج طور طریقې مې وکتې حتی چې مدرسو ته ورغلم شیخ الاسلام لیکلی دي په دې خلکو کې د اسلام هیڅ قسم آثار په نظر نه راتل پته نه لګېږي دا خلک مسلمانان دي او که نه ویل چا نه مې تپوس وکړو هغه پخواني طرز کې چېرته مدرسې نه شي درې چې ګیری وي پګړۍ وي اوږدې اوږدې جامې وي زه کلته چې تاسو ورشئ د هغوی شیخ الحدیث هم ګیر خرولی برید خرولی انګریزي اختان پین شټ ټایې چولی پته نه لګي دا سړی مسلمان هم دی که نه دی ویل ماته یوه مدرسه را وخوري یو کلی علاقه هلته لاړ شئ یو مدرسه شته هغه پخواني طرز کې ویل زه راغلم هغه محتمیم صاحب سره چې ملاو شم سپینه ګیرې وه ویل له دې په مخ ګیره مو دلته د چا ګیرې نه وي ویل کېناسته ملاقات مې ورسره وکړو ویل ګپ شپ هم ولګو واپسۍ چې راتلم شیخ الاسلام لیکي ویل هغه سپین ګیره ډېر زیات وژړل دومره وژړل دا ګیرې په اوښکو باندې لمده شوله بیا ما ته وي د پاکستان مسلمانانو ته زما پیغام ووایا او د پاکستان مسلمانانو الله د علم او د مدرسو دا نعمت مونږ بغداد والا تر کړې وو مونږ یې نه قدري وکړله رب رانه واغستو نن په سرو سترګو جاړو خو هېڅ په لاس ته راځي د پاکستان مسلمانانو الله د علم او د مدرسو دا نعمت وستاسو ته درکړې خبردار تاسو یې نه قدري ونه کوي ورنه الله به تاسو نه واخلي بیا به تاسو هم زمونږ په شان په سرو سترګو جاړې خو هېڅ په لاس نه درځي قدر به کوي ان شاء الله مړه په زور ان شاء الله مړه دې قدر دادې خپل بچی دې تر ولېږي د لون را ولېږي دا بچی بچیان عالمان حافظان قاریان خاریان جوړې کوي اسې سوچ وکړه دل تجرې یو چا په بچی تکلیف وی کړم مونږ د خپل بچی پنځه منټه تکلیف کې نشو برداشت کولای نو که دا بچی دې د الله سره تعلق جوړ نشي او دقسې رخصت شي دا رب او دین ونه پېژني بیا ته سوچ وکړه
دا بچی چی دی التر جهنم پور کی سوزی بے بتاسن برداشت کی او دویم نمبر محترم احمد رسیدی زمون دین جو اندے ساتل دے ادی وسر تاون نو کر محترم دار حکومت پتاون نہ دی اباد دا زما استا پتاون نہ باتی تھی دا لوم دیوبند سے جوڑے دو 1866 کی او ویل سوسول و زکڑی و کی یو داو بل مومر سرکار تاون دل تن قبلو دغه وی ته پتو حکومتونه د بيدینه خلکو لا سنت لړ اوس کوم نه دیو تاون قبلو پابندۍ بلګي سکول کالج تاسو ګورئ کنه دیو نصاب چې دیو په پیسو چلیږي نصاب هم دیو جوړای نو نصاب کوم یې چې په مغرب نه خپکیږي مغرب به نه خبر دغه وځي شپاړس کال یو بچی سکول کالج یونیورسيټي کې تیر کی عقیده ختم نبوت ونه پیژني هغه غریب خپل بنیادی عقاید ونه پیژني او به مونږ ته ګیله راځي سکول کالج زموږ ضرورت ته معاشري انکار نه کوو لیکن دا خفګان او ګیله خامخا کوو دا مسلمان ملک دی دا مسلمان اداري دي پدې کې بچي پدې کې شاګرد او استاد دواړه مسلمانان دي به څه وجه ده شپاړس کاله دلته تیر کړي هغه بچی چې له دې ځینه فارغ شي په خپل مخ د محمد رسول الله سنتو پرېښودو ته نه وي تیار هغه بچی ته په سنتو لباس باندې بیا شرم ورځي هغه بچی بیا د انګریز په لباس باندې بیا د مغرب په کلچر باندې بیا د هغه په تهذیب باندې فخر کوي د مسلمان په تهذیب ورته ځان بدې ولې ښکارېږي بیا هغه نصاب دی چې دغه نصاب دغه ذهن سازي دغه کوي زمون مسلانو ته پته وه که مونږ د دیو سرکار تاون قبلو بیا به زمونږ نصاب هم پاب ما ته به هم بیا وایي قرآن کې داسې وایه دا مه وایه حدیث کې داسې وایه دا مه وایه فکر کې دا وایه دا مه وایه بیا به د قرآن حدیث فکر تشریح او تفسیر هم دیو مونږ ته راکوي هغه تفسیر او تشریح به بیا مونږ دلته کوو په کوم چې ټرمپ بابا نه خبر کیږي ټوني بلیئر نه خبر کیږي بوش اوباما نه خبر کیږي په کوم چې دنیا کفر نه خبر کیږي په کوم چې مغرب نه خبر کیږي بیا بر قرآن او حدیث او د فقه تفسیر او تشریح د کفر په مرزی شي دیو جن محترمو د ستاسو خلکو په تاون باندې آبادی وی آبادی دی او ان شاء الله قیامت پورې به آبادی ساتو ان شاء الله دې شکر ادا کړئ چې الله زموږ مال قبلې دلته د دې دین د حفاظت رب اغستې ده دغه دې زمه او محترمو د هغه وخت دی چې اور بلیږي اور بل کړی شوی دی په هغې کې د وخت د ابراهیم د سوځولو کوشش کیږي دې وخت کې دغه کربوړي کردار ما ده کوي چې پوکی کول چا ورته ویل څه کوي ویل اور تېزوم چې ابراهیم علیه السلام وسوځي هغه اور ونه سوځي نو دغه کربوړي مخ تېر شو تر قیمته پورې اگر د مرغۍ کردار ادا کوي مخو کې کې به اوبر اوړې په دا اور به راچولې چا ورته ویل لاسه کې اور خو بده نمري هغه ورته ما ته بتر اور په دې نمري حضرت ابراهیم علیه السلام په ملګرو کې خپل نامه شامل ول غواړم نن ټول دنیا کفر را جمع ده مدرسه کمزوري کوي اهل حق علما کمزوري کوي نن دې علما ته ډاډ ورکوي دې سره کې دی ورته مولوی صاحب دا دین زموږ شریک دی دا قران هم شریک دی دا اسلام هم شریک دی نن نه پس بدا به شریک چلو مولوی صاحب ته دن خدمت کوا بهر ضرورت به رزق ورکوم ان شاء الله زما تنخواه کې بستاره مدرسې حسابي زما کاروبار کې بستاره مدرسې حسابي زما زمیدارو کې بستاره مدرسې حسابي به چلته د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملاویګو ورته به ویلې شو ډاډه به یو الله پیغمبره زه کمزور یم عملونه مې کمزوري وو خو په یو خبره باندې نن ډاډه یم د الله پیغمبر کله چې دنیا کفر را جمع وو دا مدرسې کمزوري کول دا اهل علماء کمزوري کول اسلام یې کمزوري کوو د الله پیغمبره ما په هغه وخت کې دغه کربوړي کردار نه و ادا کړی ما دغه مارز کردار ادا کړی وو زه په هغه وخت کې دغه د وخت د نمرود د ملګرو په سفرو کې نوم ولاړ زه د وخت د ابراهیم د ملګرو په سفرو کې ولاړو الله پیغمبره زه د وخت د فرعون د ملګرو په سفرو کې نوم ولاړ زه د وخت د موسی د ملګرو په سفرو کې ولاړو الله پیغمبره زه دغه طاغوتانو دغه ظالمانو دغه علماو د مدرسو دغه درویشانو د دشمنانو سفرو کې نوم ولاړ الله پیغمبر د سفرو کې ولاړو الله د سفرو کې نوم ولاړ الله پیغمبره زه ستاره دغه وارثانو
دغه مدرسو دغه ټاټ والا دغه چټائی والا په دغه خپل ځان باندې زمانه ظلم او ستم زمانه مشکلات مدود کې زمانه د حادثات سره مخامخ زستاره دغه درویشانو وارثانو بسپور کې ولاړو الحمدلله بیا به مل تسرونه اوچتو په خپلو تنخواګانو کې د دې حصه وګرځول الله ډېر غیرتي ذات دی کې به درته برکت واچي انشاءالله خیر به درته پکې واچي انشاءالله ول شریک به دیو مړه سم آواز راکشي انشاءالله ما سره چې نن څوک واده کوي چې زما واده ده زما کاروبار زما تنخواه دی کې به د دې مدرسې حصه وي نارینه و زره نه ورته ویل نن ما سره واده وکړي چې انشاءالله له دې دستربندۍ نه د عزم کوو د پیغام وړو د ځان سره چې دا مدرسې آبادې ساتل دا زموږ ذمواري ده په هر قیمت به آبادې ساتو دا به چا ته کمزوري کولو ته نه ورکوو دا زموږ د دین او د تهذیب محافظ ادارې دي دا زموږ بچي مسلمانان جوړوي دا زموږ تهذیب ژوندی ساتي انشاءالله نن نه بس ور دې سره زموږ کلک تعاون وي موږ سره به دې شریک یا وي رسره لاسونه اوچت کړي دواړه دا دواړه لاسونه لږ پوره اوچت ودی سي میخ یا ته کوي لږ شیطان ته به زور ورکړي دا واده ده انشاءالله انشاءالله تا ته نه احمد عجب شه تاسو ته واده ده انشاءالله انشاءالله آواز را سره ملګری کوي واده ده انشاءالله انشاءالله زه به تاسو مولي صاحب نه تبوس کوم چې تاسو خلکو ما سره واده کړی و هغه واده پوره کړی د کنه پوره کوو به انشاءالله الله دې عمل کولو توفیق راکړي واخر دوان الحمدلله.